أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، فقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. تیرشی وید ودری آیتونو گی اللہ جل جلالہو دا متقیانو صفت بیان گا، چھ متقیان بہاغ کسانی چھ دی بہر وقت پا دعا کی دا الفاظ وی، چھ اللہ پاک مونگ تا زمونگ گناہونو معاف کی، او دویم اے اللہ پاک مونگ تا جہنم دا عذاب نبچ کی. متقی سڑی بدا دعا ہم اخواڑی بیاداغی نفس اللہ پاک دا متقی پینز صفت بیان کرد، چھ متقی سڑی دے بس صبر گئی، دے با رشتیا وئی، دے با اطاعت گئی، خرش بکی پا لار دا اللہ گئی، او دا پیشمنی با وقت با دے زمانہ استغفار غواری. او بیا ورپسی آیت کی پا دا نجران نچکم ایسایان راغلو پا غیبانی دا سے زبردست رد راغے، چھ گوئے گٹور نصاراو پشانکتا او واپس من دیوارے، چھ اللہ با دے خبر گوائی ورگی جز صرف یوزادیم، تاسو سنگوئے چھ عیسیٰ علیہ السلام خودے دے، تاسو سنگوئے چھ بی بی مریم آمدام نعوذ باللہ خودے دے، او یا عیسیٰ علیہ السلام دریم خودے دے، اللہ خو پخبل گوائی ورگی چھ یوزادیم، ما سر پا دے خدای توب کے سوکم شرک نشتا، او زمان طول پرشتیم پا دے خبر گوا دی، اولو العلم چھ انبیاء علیہ السلام تے مراد دی، بید آغی نفس تابین، صحابہ تابین، تب تابین، تر قیامت راتلون کے طول علماء، او دارنگی نور مومنان طول گوائی ورگی، چھ اللہ دا صرف یوزاد دے، نتاسو دا کم زیندا خبر گوے، چھ عیسیٰ علیہ السلام خودے دی، یاد خودے پاک زوی دی، تیر شو آیتون کی رد راغے. نن پا دیت وہ آیتون کی بیا ام پتک کی عیسائیانو بانے چکم دا نجران نراغلو نبی علیہ السلام سر دا مدینی منوری پا جمعات کی مناظرہ کڑے وا، او تاسو تمہا ویڈیو دا دے اسورت لومنی تریسی آیتون دا ٹول دا مدینی منوری پا جمعات کی دا مناظری پا شکل کے ناظر شو، نبی علیہ السلام با دیل خبر کولا دی ببل اعتراض، بیا با اللہ پاک اغیل اب حکم را لے گا نبی علیہ السلام تا، او گوئے کہ ٹول اعتراضون والا ختمول. نن پا دے کہ بیا پا عیسائیانو بانے رد دے، او دا رنگی پا یہودیانو بانے رد دے. ان الدین بشک دین، یعنی ان الدین المقبول بشک مقبول دین، یا ان الدین المرضی بشک خوخ پا دینو رکے، عند اللہ دا اللہ پا نزبانے الاسلامو اغا اسلام نے. چیدہ آیت نازل شو نبی علیہ السلامو فرمائے عیسائیت ختم، یہودیت ختم، ستاسو دین دا ترخبل وقت پورے ہو، او ذر عالم اللہ پاک زمان پا ذریبانے زمان شریعت خکارگو تر قیامت پورے پا زمان دین چلی گی. بل اسی بارے کے بتاسو ترازی بے وطدہ آئے دوئے، قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، اے عیسائیانو اے یہودیانو تر قیامت جسم رہ انسانان برازی جو گرے طول دا اللہ نبی را لے گلے. او بیدہ حدیث بیان گو، انی بعستو الالاسود والاحمر، کو تور رازی، کسپین رازی، کا عرب رازی، کا عجم رازی، دا دنیا پا تمام کونہ کے چکم سے پیدا کی گی، اگر بس صرف دا نبی علیہ السلام پا شریعت چلی گی، دا نبی علیہ السلام دا شریعت نفس دا بل چا شریعت دانا کبلی گی، عیسیٰ علیہ السلام چا خیر زمانہ کے برازی اب اگر دا امتی پا شکل کے رازی دیسی بارہ کتا سے تراغب بیان را روان دی.
او دا عیسایان ظالمان وی چې عیسی علیہ السلام زمون د پاره کفاره جوړ شوی دا هغه یې زمون د پاره ځانې پانسی کړی دی نعوذ بالله ځان لګیا دی موږ چې دی وخت شراب سکو کو زناګانې کو کو سم جواره کو سچې کو زمون د پاره عیسی علیہ السلام کفاره کې ځان ورکړی دی دا ټول په باطل لګیا دی ان الدین بشک دین اسلام ناسخ دی واقعي ټول دینونه منسوخ دی ان الدین المرضیه بشک دین چې کوم الله ته خوښ دی عند الله پنس د الله الاسلام اغا اسلام دے شریعت دے نبی علیہ السلام دے دے نماسی واتول منسوخ دی ومختلف الذین اوز دا مخینی آیت چی دے دا آیت چی کلم قرآن کے رازی دا جملہ وہ سر خام خائی تا دی وجنا رد دی پا یہودیانو بانے عیسائیان موسیٰ علیہ السلام چی کلا وفات کی دو نو دا اللہ پیغمبرو دا پیغمبر نے وفات کی دو نیو سور زمخ کی دا خپل زمانے او یا کسان زان سر راجم اگلو او خپل زے کی راجم اگلو اگے کی دا طول نا اول چکم امیر مکر اگلو یو شعب ننون دا غنون دے دا طول او یا کسان دازو چڈیر انتہائی الویل وی علوم والا خلقو او دا رنگ غیت تورات بطور امانت ورگو چی دا گورے بتاسو سر امانت دی زما دا وفات نا پس بدا صحیح طریقے سر بیانوے او دا دی چی سنگ تاسو دا حق علم راغی اکی طریقے سر بتاسو بیا بیانوے بہرحال علماء لیگلے دا یو صدی تی رشوا علماء موجودو او دا پیغمبر زمانے نا پس خلق موجودو خلق واکی طریقے سر تورات احکامات بیانول او خلقو با بی عمل کولو دوی مسدین تی رشوا درے مسدی چی کل رالا بیادا علماء و پادشیو دا نیکان خلق و پادشیو درے میں صدی والا خلق را پاسی دا او پا تورات کی دزان نزان خورافات شروع کرو چی تاسو تا ماویل و عبداللہ ابن سریعہ ظالم چی دا تورات دیر لوی عالمو اگر تا چی پتو لگی دا چی دا نبی علیہ السلام زمانہ خو نزدی دا عن قریب دا چی دا نبی علیہ السلام شریعت خکارشی او کم زمانہ چی پا تورات کی لکلی و اگر دی بان خکارش و عبداللہ ابن سریعہ ظالم دا نبی علیہ السلام صفات پٹول پدی کی اگر تا اشارہ دا او بیا دا سی اختیاب اخبر منس کی شروع شد من اسرائیلو چی او با دبل خبر نمانلا بل بدا بل خبر نہ منلا یو بوی زپا ہا گئیم تپا نہ ہا گئی ابل بوی زپا ہا گئیم تپا نہ ہا گئی کوئی کہ قتل و قتال شورو شو خون ریزی شورو شو دا یو بلوی نے اسے ویسا توی دی دا غید و جنبیہ باغی بن ریلوی عذاب را گلے تاسو دا اکثر ما روایت کے ویلی دی نبی علیہ السلام فرمائل وی زمان امخ کے چکم بن اسرائیل تیر شوی دی اغی بہت تر فرقی جوڑ شوی وی حدیث کلیہ سے را گلی دی بہت تر فرقی وی دا غی بہت تر فرقو دا وجنا اللہ پا غی بان عذاب را وستو او وی زمان امت پا گر دری او یا فرقی گرزی دا آغا زمانہ دا خیال کوئے وی زمان امت پا دری او یا فرقی گرزی نن آغا زمانہ دا تاسو خیال لی سار جی سپیکر کو لوشی ما خام بی بندی گی یا وی پلانکے کافر دے بل وی پلانکے کافر دے او بل وی پلانکے کافر دے آغا زمانہ دا دا یا سادے بس علماء دیو بند چرتا مبرے دے دیر بو گرزے او گرزے او گرزے دا دا چھ خکول جماعت تے علماء دیو بند چی دی طور شعبی دا دین والا راجم بے کردی او حدیث کی چکم راغلی دی نبی علیہ السلام جی دا دین حدیث نفس کم حبر اکڑی دا پی طول برکی و زمان امت کے آخر کی تریتر چکل برابری جی طول با جہنم دا جی مگر یو فرقہ بدا سی چی اغا بدا جہنم نبچی نو صحابو خیارو یو صحابی فوراں تپوزو کو اب کم خلگی وی ما انا علیہ و اصحابی اب آغا خلگی چی زمان پتری کروان دی او زمان پس تاسو پتری کروان دی دغی نازمونگ علماء دا لفظ رو باسل دی اہل سنت والجماعت اہل سنت چی دا پیغمبر پا نقش و قدم روان دی ارم مسئلہ کی دا پیغمبر اتباع دا گوری والجماعت دا صحابو دا جماعت تابیداری گئی اگا صرف علماء دیو بندی باقی تاسو چو گو رہے کس ما کس ہم خرافات او کس ما کس ہم خبر علماء دیو بند چرتم افرید مخرز گم دی افیس یتما یو خبر ہوگڑا تاسو تا بسنگ پتہ لے گی چھ حق جماعت پا دی وقت کم دی نو امام امام غزالی رحمت اللہ علیہ دیر روی عالم تیر شوی دے دیر و مخ کی دا خبر ری کرے دا دیر و مخ کی لی کرے دا دی تابین زمانی نفس دیر آگلے دے آخر زمانے کے سم رفا کا زمانہ وا دا خبر ہے دی زمانے مناسب لی کرے دا اے خلقو یو پاخر زمانہ کی با دا حق جماعت پہچان دائی چی پاخر زمانہ کی با حق جماعت والا خلقو کی دا قرآن حافظان دیر زیاد سیوائی اچھا تاسو نظر واچوے پا علماء دیو بند کی دا طول فرقو نا سیوا چی دی دا قرآن حافظان دا موجود دی تاسو تا ماوی لیوا سخل جی دمونگ دا وفاق المدارس العربی نتیجہ رالا یکینو کی دیر دا جڑا مقام و غرز بانے بہتر ازار لکان سخ کل زمون دا پاکستان دا وفاق المدارس العربی دا علماء دیوبند دا دا قرآن حافظان شو سونا مبارک جماعت دے 72,000 باقی چی سمرہ تاسو نظر واجوے یا بدریز رہی یا بدوز رہی زمون دا علماء دیوبند دا پا یو کال گے دا دا حق جماعت پہچان دے دا علماء دیوبند دا من بچر دا نپرے دے دا دا رخول جماعت دے او ہر دینی شعبہ علماء دیوبند را جمع کردہ کہ دا تصوف میدان دے علماء دیوبند پا کی مخ کے ولار دے کہ دا جہاد میدان دے علماء دیوبند پا کی مخ کے ولار دے کہ دا تبلیغ میدان دے علماء دیوبند پا کی سر کی
مخکی ولاړ دي کدارنګه د تدریس مقام دی علماء دی بند کی مخکی ولاړ دي او کدارنګه د سیاست میدان دی علماء دی بند کی مخکی ولاړ دي ارزه کې الله پاک دی ته بری ور گئی او تمام دنیا د غی مخالف کی روانه ده نو دی آیت کې الله پاک د بنی اسرائیل اختلاف ذکر کی د بنی اسرائیل خپل منځ کې داسې اختلاف راغی چې یو عالم ببل نه منو بل ببل نه منو دا غی اختلاف دو جنا الله به بیا عذاب راوستو نبی علیہ السلام فرمایله اخر زمانہ کې زما امتیانو کې بمداسې اختلاف راځي نو دی کې هغه اختلاف ته اشاره ده ومختلف الذين اختلاف نه دی کړي هغه کسانو اوت الكتاب چاته چې ورکلې شیوه کتاب مراد يهوديان دي او نصارا دي يهوديان ته تورات ملو شیوه نصارا او ته انجیل ملو شیوه هغه اختلاف نه دی کړي الا من بعد مگر دا هغه نفس جاءهم العلم چې کله ورته علم راغی چې علم ورته راغی چې دا نبی علیہ السلام په هغه دي خو ورته پته ولګی چې په تورات کې د پیغمبر صفات موجود دي چې دی په اخر کې مدینه ته راځي مدینه کې به قیام کوي بیا به مدینه کې داغه قبر جوړیږي دا ټولې خبرې تورات کې موجود وي عبداللہ ابن سوریہ تا چی علم راغی دا غی نفس یا طول حکم پٹکو دے ولی پٹکو بغی ام بینہم دا وجہ دا حسدنا دا وجہ دا بغزنا بینہم چی دا دے علماء پا منس کے موجودو او دے زمانے کے مغر تا چی دا مادر راٹر شرلی شاہ سے رحمت اللہ علیہ پا دے زبانی یو خبر رکڑے وا دا آیت پا چکل مغب ہم تا پا بخاری شریف کیوئی دا خبر بیخام و خاکولا وی دینو کو بدنام کیا ان تینوں نے دینوں کو بدنام کیا ان تینوں نے شاہ ظالم پیر جاہل مولوی بے دین نے دیدرے وانا بزان سادے شاہ ظالم شاہ چکر شاہ میو ظالم ہمشی لدنا بیاڑی رہ فیتنے خوری شاہ ظالم او دارنگی پیر جاہل چی پیر میو جاہل ہمی داغنہ بگوارے چرتا بیعت نہ گوے آگے کس نہ بیعت گوے چاہاں علیمی او آگا پیر ہمی داغنہ بیعت گوے او بیا مولوی بے دین نے چی مولوی سے بم دے او پا مسلمان نازم دے او خفل بی دین دے داغنہ دیر فتنے خوری گی دا خبر با ڈاکٹر شریلی شاہ زیب رحمت اللہ علیہ پا دے آیتونو کی خام خام کا کولا ومختلف اللذین اختلاف ندکڑے آغی کسانو اوت الكتاب چاہتا چی ورکلے شو کتاب مرات تورات یا انجیل لے الا من بعد مگر رسط دا کتابنا جاہم العلمو چراغ دے ظالمانو دا علم دا تورات علم دا انجیل ورطناغی بیا اختلاف شروع گو او اختلاف ولی شروع گو بغیم بینہم دا وجد بغزنا دا وجد حسدنا بینہم چدہ دی بنی اسرائیلو پا منس کے موجودو ومن یکفر اغا چاہ چی انکارو گو بے آیات اللہ دا اللہ دا آیتوننا مراد تے قرآن دے سوکم چدہ قرآن ندی وقت کے منکر دے فَإِنَّ اللَّهَ پس بے شک اللہ پاک سریعو الحساب دیر زر حساب اغسطن کے دے مراد تے قیامت دے چڑے زر بدی بانے قیامت راجی او بیا وٹول عمر جہنم کے برادی دا اوس د مناظرې اخیری شکل لی مناظره مدینی منورې جماعت کې شروع وا نبی علیہ السلام به عیسایانو ته یو خبره کوله عیسایانو به بل اعتراض کو بل خبره به کوله عیسایانو به بل وی الله پاک تسلی ورکړي نبی علیہ السلام ته اے نبی علیہ السلام دی ته وایا کتا سو ما سره جګړه کوي په دې دین کې چې ته ولې پیغمبر یتا ته ولې الله پاک شریعت درکو رزه استاس خپل لارا او زما خپل لارا لکم دینکم ولی دین فان حاجوګه پس کچری دا يهوديان جګړه کوي تاسو سره یا فإن حاجوگا پس کچری دا نصارا چې د نجران نه راغلی دي دی جګړه کوي تاسو سره په دین کې اے نبی علیہ السلام نو فقل او آیا دی یهودیانو ته او آیا دی کافرانو ته او آیا دی عیسایانو ته اسلم تو ما خو ما تابعداری کړی دا ما ځان تابعدار کړی دی وجهی لله دا الله د ذات د پاره ومن او هغه چا هم تابعدار کړی دی اتمعنی څوک چې زما تابعدار دی مراد صحابه دی مؤمنان دی او درنګ تر قیامت پوری سوک چی ایمان والا خلق دی اگر ٹولو دی آیت کے داخل دی مونگ ٹولو تابیداری دا اللہ تزاد کردی دا مام کردی دا دا پیغمبر پس چکم صحابہ دی تابین دی تارنگ تاب تابین دی مومنان دی ٹولو کردی دا وقل او آیا اے نبی علیہ السلام للذین اغی کسانو تا اوت الكتابا چاہتا چی کتاب ورکلی شوی دی مراد تی یہودیان دی و نصارا دی اول امیین امیانو تا مو آیا دا امیانو نا مراد دا مکی مشرکان دی اغی تا بے امیان بدی وجوی چا اصل کې د مکی مکرمه زوړ نوم دی ام القرا نو ام القرا بار بار قران کې راځي د ام القرا ولې د مو آیا چې اسلم تم آیا اسلام رولې او کنه رولې زما د دین منه او کنه منه نو فین اسلمو پس کچری دی مشرکانو او دی يهوديانو او دی نصارو اسلام رولو اسلام قبول کو نو فقہ ده ته دو یقینا دا ټول مشرکان دا ټول يهوديان دا ټول نصارا اهتدو
دی په ہدایت دی د گمراهینا و ان تولوا دی آیت نفس نبی علیہ السلام چې کلا دا آیت نازل شو دا اخیری جمله ځان نازل شوی دا نبی علیہ السلام د مدینی په مسجد کې دی دوی عیسایان ولاړو وی منه کنا عیسی علیہ السلام هغه د الله رسول دی عیسی علیہ السلام کلمۃ الله دی عیسی علیہ السلام عبد الله دی لومبی دا خبره يهوديان سره وکړه يهوديان وی محض الله ته دی لاس وی نعوذ بالله هغه وی مونږ خدای منو او دی وی چې عبد الله دی دی وی چې رسول الله دی او دی وی چې کلمۃ الله دی وینا منه وینا وی الله مری کتا سو منه کنا منه بیا نه سارا او دی څنګه چلی عیسی علیہ السلام دا الله بنده منه کنا وینا مونږ خدای منو عیسی علیہ السلام رسول الله دی دارنګ کلمۃ الله دی او دارنګ روح الله دی او دا ټول خبره عیسایانو مې معاذ الله معاذ الله مونږ نه منو الله تسلی ورګي و ان تولو اے زمان نبی علیہ السلام کچر دی یهودیانو تانه مخ واړو یا و ان تولو کچر دی نصارو تانه مخ واړو ف انما علیک البلا پس بیشک لازم دی بتا باندې صرف تبلیغ کول لازم دی بتا باندې صرف دعوت رسول نور ستا بلاس کی ہدایت نه ری کدا نصارا نه منی نه دی منی کدا یهودیان نه منی نه دی منی زستا پیغمبری منم او زد عیسی علیہ السلام پیغمبری منم و ان تولو عن الاسلام کدی یهودیان د اسلام نه مخ واړو نه ف انما پس بیشک خبر دادا چې علیک البلاغ لازم دی پتا باندې صرف رسول والله بصیر الله پاک لیدون کې دی بل عبادی بندگانو لرا تم الله وی نه جته دعوت ورګي دیم الله وی نه جستا حق خبر اوري خودی وجه نه منی چې دین مشریزی نه الله ګوې کټول بندگان ویني فیوجازیکم باعمالکم الله بټول تبیا بدلی ورګي داغي د خپل خپل عملونو ان الدين بشك غور دين عند الله فنزد الله باندي الاسلام اغ اسلام دي ومختلفا اختلاف ندي کړي الذين هغ غسانو اوت الكتاب چات چې ور کړې شوی وو کتاب الا من بعد مگر پس دا غينا اختلاف او گو جاهم العلم چکل راغي دي ظالمانو تا علم په توحيد چکل راغی دی ظالمانو تا علم پر رسالت دا نبی علیہ السلام بانے او دا اختلاف دی وجنو کو چی بغیم بینہم دا وجی دا زدنا دا وجی دا بغزنا چی دا دی پا منس کے موجود وو ومن یکفر اغا چاچی انکارو کو بی آیات اللہ دا اللہ دا آیتنونا نو فا ان اللہ پس بی شکا اللہ پاک سریع الحساب دیر زر حساب بغستن کے دے فإن حاجوگا اے زمان نبی علیہ السلام فإن حاجوگا پس کچری دا یہودیان جگڑ گئی تا سراستا پدین کے یا فإن حاجوگا یا کچری جگڑ گئی دا نصارا تا سراستا پدین کے نفقل لهم او آیا اے زمان نبی علیہ السلام اسلم تو ما خوزان تا بیدار کر دے وجہی للہ ما خپل ځان تابعدار کړی دی د الله د پاره ومن او هغه ځان تابعدار کړی دی اتبعنی چې څوک زما تابعدار دی وقل او اے زما نبی علیہ السلام او آیا هغه کسانو ته اوت الکتابا چا د چې ورکړې شوی دی کتاب او دا رنگی او آیا والامیین امیانو ته چې مراد مشرکان د عربو دی دا خبر ورته وکا چې اسلمتم آیا تاسو اسلام راوړې دی کنا نو فإن اسلمو پس کچری دی ټول اسلام راوړو نو فقد اهتدوا یقینا دا ټول په ہدایت دی وإن تولوا او کچری دی يهوديانو دین سارو مخ واړولو عن الاسلام د اسلام نا نو فإنما عليك البلاغ پس بشکا اے زمان نبی علیہ السلام لازم دی پتا بانے صرف تبلیغ کول والله بصیر اللہ پاک لیدن کی دی بالعباد خپل بندگان لرا صدق اللہ العظیم.
سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليه اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا بالجنة في القرآن اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اے رب کریم اعظم دا درس قرآن دا پخفل دربار کے قبول و منظور کی دا سونو ملگری چھے رب کریم درس قرآن دا ناس دی اے رب کریم دا دیٹول دا سینی پا دے قرآن درس بانے منور کی دا دیٹول ملگر دا سینی پا دے قرآن بانے اے رب کریم کلو کی اے رب کریم دا دیٹول ملگر دی سنو دا قرآن ورکوس کی دا دے قرآن چھے سمرا حکامات اے رب کریم پا دے بانے منگٹول ملگر دا عمل کول توفیق را کی دا دے قرآن دا درس اے رب کریم دا زمان دا پخفل دربار کے قبول و منظور کی دا دے ملگر چھے پسلونو کی کم حوائج دی کم ضروریات دی کم حوائج دی یا د دې په کورونو کې چې کومې زنانه دي هغه کوم ضروریات دي کوم حوایج دي کوم ارمانونه دي اے رب کریم دې پاک درس کلام د برکت د وجنه دا غې ټولو ملګرو د ټولو زنانو د دې ټولو ملګرو اے رب کریم ضروریات د خپل خزانو نه پوره کړي کوم ملګری دي ناس ته ملګرو کې څه پریشان دي د چا څه پریشان دي یا ستاسو په کورونو کې د زنانو څه پریشان دي یا ستاسو د یارانو دوستانو څه پریشان دي اے رب کریم دې درس قران د برکت د وجنه د دې ټولو ملګرو دا پریشانې ختمې کړي اے رب کریم ټول تا اے رب کریم خپل خاص رحمت متوجی کی اے رب کریم د دې ملګرو چې بزنو کې کم جایز مرادونه دي ټول د خپل خزانو نه ورته پوره کی کده چا د اولاد ارمان دی رب کریم نه کمل صالح اولاد ورته ورګي کده چا د رزق حلال ارمان دی اے رب کریم خپل خپل کاروبارونه ورته ورګي اے رب کریم د سونو ملګری چې درس قران د ناز دي کدی کسو کم بیماران دي اردی په کورونو کې کم خويند مې دي بیماران دي یا زنانه یا نارینه اے رب کریم ټول ته صحت کامله د خپل عبادت ته ورګي درې ناس ملګرو چې کوم والدین وفات دي مشران یا کشران اے رب کریم د ټولو مغفرت وکي اے رب کریم ټولو ته وخت زم دي درس قران دا ثوابونه او اورزه د ټولو ارواح به دي وخت رب کریم ډیر زیات خوشاله کی د ټولو به رب کریم دي وخت درجات عالیه نصیب کی چا چې مونږ ته څه قسمت دعا ده پاره مېری دي مونږ ته خو اکثر نمونه ناراضي مونږ نه يرم شي اے رب کریم چا کوم ته دروازه وېری چا کوم ته ماخام کې وېری چې چا مونږ ته څه قسمت دعا ده پاره مېری دي مونږ باندې خې اعتماد دي مونږ باندې حسن زوند دي اے رب کریم دې درس قران د برکت د وجنه دا غټول ملګرو ضرورت د خپل خزانو نه پوره کې اے رب کریم دا غي جائز مرادونه د خپل خزانو نه پوره کې دې ناس ته ملګرو کې رب کریم سو کوم چې پردي قرضدار دي خدای دا ټول د پردو قرضونو نه خلاص کې د دې ملګرو اے رب کریم چې کومې زنانه پردي قرضدار دي یا د دې په کورونو کې چې نور کوم نارینه پردي قرضدار دي اے رب کریم ټول د پردو قرضونو نه خلاص کې اے رب کریم خپل مين اے رب کریم خپل رضا ټول ملګرو ته نصیب کې زموږ ټول ملګرو خپل کی مینا محبت اتفاق و اتحاد نصیب کی زم دا مسجد اے رب کریم ہر وقت کی بنے کو اعمال و باندے آباد کی فقال اللہ فقال الرسول باندے آباد کی دے درس قران تے رب کریم زم نور ترقی نصیب کی دا کم ملگری چے رب کریم درس قران تے راضی اے رب کریم دا یو یو قدم اے بتر دے میزان کے پکار راولے پدی یو یو قدم باندے اے رب کریم دے ٹول ملگر تا اجر عظیم ور کے پدی یو یو قدم باندے اے رب کریم دے ٹول ملگر اے رب کریم واڑول وی گناہوں معاف کی پدی یو یو قدم باندے اے رب کریم دا یو یو قدم پتل د میزان کې پکار راولے دا یو یو قدم اے رب کریم د قبر فسخ ته رو کې پکار راولے میدان محشر کې پکار راولے اے رب کریم اعظم دا ټول دعا غانې دا پخپل دربار کې قبول او منظور کې اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرۃ حسنا وقنا عذاب النار